ننګرهار والی شاه محمود میخیل د کپ په لومړی جلال آباد شاهي ماڼۍ کې د کرنې او کانال رئیسانو او د کرنې په برخه کې د پروژو مسؤلینو ته په کرنیز سکتور کې د اصلاحاتو رامنځته کېدو او پرمختیا سپارښتنې وکړې. د دغې ناستې پر مهال د کرنې رئیس ذبیح‌الله رحیمزي د یادې ادارې یو شمېر مامورینو، کانال رئیس سید آغا میخیل، د پروژو مسؤلینو روان کال کې د کرنې په برخه کې د بېلابېلو ترسره شوو او روانو پروژو په اړه معلومات شریک کړل. دوی همداراز د کرنې په برخه کې د شته ستونزو، اړتیاو، غوښتنو او راتلونکي دوو کلونو پلانونو په اړه هم ننګرهار والی ته معلومات ورکړل. ننګرهار والی شاه محمود میخیل وویل چې د سکتوري ادارو سره یې له ناستو موخه دا ده ترڅو د ترسره شویو اجراتو راپور واوري او د شته ستونزو او اړتیاو معلوماتو وروسته لازم اقدامات ترسره کړي. نوموړي وویل چې لا هم د کرنې په برخه کې ډېر کار ته اړتیا ده او مسؤلینو ته د کرنیز سکتور په برخه کې د اصلاحاتو او لا پرمختګ سپارښتنې وکړي. د دغې ناستې پر مهال په دې ولایت کې د بڼوالۍ، مالدارۍ، کرنیز سکتور ودې، د غلجاتو او سبزیجاتو په لاخه ترویج، د کرنیزو توکو ساتنې او مارکیټ، د کورنیو ژو واکسینولو، د چرګانو او کبانو روزنې، د کانالونو، سربندونو، استنادي دیوالونو جوړېدو او کرنې اړوند پر یو شمېر نورو موضوعاتو هم خبرې اترې، پریکړې او بحثونه وشول.